chap shew bakali ki de jalun bachira priuzi osom de kali mashuman varsara lobi kavi osom wada wono ta jalu pasi parakhi ji de sar da pasay marghai luzi chiani kavi osom de kali khazi suti pa deval vartapi aw vartlandi pa deran ki mashuman lobi gi de busari sara tukrai de busu dakavi aw خواکی اخور باندې سروي پرشيږي پولیس لوي اوسم د کلی خزي هغه سي بيداري اوسي اوسم د بانک په کوکوي خشي په کار اخته شي اوسم د غومي خووندي دي د تر سرو په سر اوسم د خزو د ویختونه د غوجلي بوينزي په غوړو شنو باندې هغه سي مچان بنيږي د مندالو غرمبا اوسم د سحر زيري راوړي د دونه خوانه ګیر چاپیرا ماشومان تاویگی د بلنګو سره خدي کچ په جبه سټي چرته پتا کړه غرما د ډیرانه په خوا کې د میمونه پتا نارې قلپه اوسم پر زده د نورو لوی خانه کې تور مزغاولې دی شي ور سره جخت څوک به بر سري څوک لکان په خوي اوسم د بره ملک ګذر باندې د کلی پیغلی تو دو منګي په سر د چرګ په بانګو بټه کوي د پلار نیکه شملا اوسم د جنکو لاس کې ده د زلمورونو کچه پوزې نن هم خویندې راغی څوک راته غوږ ته رانږدې شو وی د کوم وطنې چې داسې یو په یو تپوس کوي مقصد دې څه دی یا خو ستا هم جوړې استوګنه چرې کلي کې وه چې داسې هر څه نه خبره یې پوښتنې کوې ستا د پوښتنو جواب دا دی چی هم دغه سیده اوس هم د کلي ښځې هغه سې ړندې کڼې دي د جهالت تورې تیارې تینه چاپېره تودې د وطن مور د بې خبرۍ په خوب اوده پرته ده.